الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا صلى الله عليه والتسليمات وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، صدق الله العلي العظيم. محترم أو معزز ورنو فتيرو هفتوكمو د سید الرسول صلی الله علیه وسلم د مبارک ژوند مدنی دور، یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه مبارک ژوند او هغه مسؤلیت چې د الله عز وجل د لوري څخه ورکول شوی و او په مدینه منوره کې د سرته رساوی، دا هغه اړوند مدا خبره وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې چې ژوند را پیل کی، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شروع کې څو مهم کارونه وکړل. خلاصه یې وایم، که څه هم ډېرې خبرې مو ور باندې کړي دي، خو هغه سرټکی یې وایم. اول کار ادا وکی چې د مسلمانانو په منځ کې د مواخات قانون اعلان کی، مسلمان هغه که د مشرق وي که د مغرب وي، که د دې مدینې د ښار وي که د مکې د ښار وي او که د نورو سیمو څخه وي، مسلمانان ورونه ورونه دي او مسلمانان ټول لکه یو جسد داسې دي. د مسلمانانو تر منځ خپل منځی محبت، اتفاق، اتحاد په هر اړخ. دوهم کار داو چې و ټول اقوامو ته د خپل دین اړوند اصول اعلان کړه چې دا داسې دین دی چې د الله د لوري سره غلی دی، د خلکو د هوسایي لپاره دی. ځکه د اسلام ټول اساسات چې وویل سي ټول د دې لپاره دی چې د انسانانو عزت، عفت، هوسایي، سعادت پکښې نغښتې دي. هغه د سعادت و عفت دا کم څه اصول چې وه دا یې ورته اعلان کړل. او دریم کار ادا وکړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم شاوخوا قومونه د یهودو چې وه د هغو سره یې معاهدې لاسلیک کړلې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ستر مدبر انسان و، د دې دپاره چې دا خپل امت او دا خپل پیروان مبارک صحابه د کفارو د تورو د کفارو د شومو هڅو او اهدافو څخه وساتي. ځکه د دې خطره وه چې د نورې دنیا کفار راسي او د پیغمبر علیه السلام سره نږدې شاوخوا چې د کفارو کم قومونه دي د هغو سره لاس یو کی او بیا په ګډه د پیغمبر علیه السلام مبارکو صحابو ته ستونزې او تکلیفونه پیش کی، د دې خطره وه. څلورم کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وکړي چې تر دې معاهدو وروسته هغه کافرانو ته چې د اسلام او د مسلمانانو سرسخت دشمنان وه، د هغو د پاره تجارتي لارې نه امن کړلې. ځکه دا مال او تجارت پر دې باندې د اسلام د دشمنانو د هغه حرکت او خوځښت بنیاد و، دا لارې یې ورته نا امن کړلې.
او اوغی په خپل کورو کې هم په تشویش کې سو. او پنځم کار دا پیغمبر علیه السلام وکی چې پوج غزمی عشا او خالی لري لري منطقو علا کوته واستول څو لنډی غزاوی او لنډی سری کشنی کشنی وسپې چې بیان مو وکی. او په دغه سلسله کې چې د الله عزوجل د لوري څخه د جهاد اجازه وسو پیش خنو ډیره وسو خدا د پیغمبر علی السلام هغه د حکمت ته ډک کارونه امدا و. دلته نو کفارو ته یوازې د الله را پاته سو چې جنگ وکړي د زوره کار واخلي، او که د زوره کار اخلي تا به هم دوی ته په ګران قیمت تمامیږي، ځکه نږدې شاوخوا قومونه د دې سره همکاري نه کوي. د هغو سره پیغمبر علیه السلام د معاهدې یو تړون لري. په هر صورت کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عشیرې په غزا کې یو هڅه د دې د یوې قافلې د بندولو وکړل، خو د الله حکمت وه قافله بند نه کړل سول. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم معلومات ترلاسه کی، او یو دوه کسه صحابه یې واستول چې هغه قافله چې ابو سفیان را روانه کړې ده د هغه قافلې په اړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته معلومات ورکړي. دغه دوه کسه صحابه یو طلحه بن عبید الله او بل سعید بن زید، دادوا کسان ای واستول. دادوا کسان پلار کې ناست و کله چې د ابو سفیان قافله کې رسوه چا وکړاله پیغمبر علیه السلام ته خبر ورکړي چې یا رسول الله د ابو سفیان قافله چې دی ای مشرکی او د قریشو ډیر مالونه پکښې بار و دا قافله راغله او مکه مکرمه ته روانه ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه را جمع کړل او صحابه ته اعلان وکړي چې زما سره د الله عز وجل وعده سوی ده، اما العیر و اما النفیر، یا به دغه لویه قافله چې د دومرې مالو ډکه ده دا به الله جل جلاله موږ او تاسې ته په لاس راکوي، یا به ښه ډېر سړي په لاس راکوي، تاسې تیاری ونیسي د دې دپاره. قافله خو ښه غټه قافله وه، 50,000 قیمت یې درلودې، او دا قیمت یوازې دا نه چې د دې سره نو محافظین ورسره وه، بلکې یوازې 40 کسه ساتونکي ورسره وه، او قیمت یې 50,000 دیناره شاوخوا 50,000 دیناره دا ډېر غټ قیمت دی. 50,000 دیناره چې اوس په دې معاصرو پیسو سړی واړی په اوس وخت کې هم ډېرې پیسې دي. یو دینار یو دوه کاله مخکې ما قیمت کې اوس نو قیمت نه راته معلومېږي، 25,000 کالدارې جوړېدلې یو دینار. یو مسله کتاب را نقل کړی دی، وایي که احیانا یو کس په میاشتنۍ ناروغي کې د ښځې سره جمع وکړي دا کار حرام دی، خو که د چا څخه وسو نو یو دینار یا نیم دینار دې صدقه کړي. نو دا مسله زما څخه چا پوښتلې وه، نو بیا چې جواب ما ورته ووایه راته ویې ویل چې دینار نه څونه پیسې کېږي. بیا ما یو چا ته تلیفون وکړي، هغه راته وویل دغه نه پیسې کېږي. نو اوس تاسې 50,000 په 25,000 کې ظرف کړي، د اوس وخت به څونه پیسې سي؟ قریش هغه مهال هم شتمن وه، تر نورو قومونو خلکو دوی ته ډېر عزت ورکاوه، د ټول قوم مال و. او د دې قافلې دپاره دوی فقط 40 کسه محافظین استولي وه او بل څوک نه و. ابو سفیان هم ډېر دقت کاوه، ډېر احتیاط یې کاوه چې دا قافله وساتي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اعلان وکړي چې زه یې د دې قافلې مخته وزو، رب عز وجل ما ته وعده را کړې، یا به دا قافله سره سره اوښان په لاس راکړي،
مالونه به پلاس راکی او یا بدا قافله از موږ د لاس ووزي ش ډیر سړی غلامان به الله عز وجل پلاس راکی مال د غنیمت به الله عز وجل پلاس راکی اسیران به الله عز وجل پلاس راکی او دا کار اختیاری کی دا هر چا خپل خوښه ده حتمی نه ده که څوک ځي که څوک نه ځي هغه و چې مهاجر او انصار صحابه دواړه تیار شو دا کسان چې برابر شوه دا درې سوه دیارلس یا درې سوه څوارلس یا درې سوه اوولس دغه نه قدر خلک برابر شو او په دې کسانو کې یو سلو اویا کسان د انصارو څخه وه او دا پاته کسان د مهاجرو څخه وه یعنی انصار دا تر مهاجرو ډېر وه دا قوم برابر شو او دوی د ځانه سره داسې لږ اسباب وسایل واخیستل اسباب وسایل یوازې اویا اوښان ورسره وه او دوه دانې اسونه ورسره وه او یو څو محدودې تورې ورسره وې څو محدودې زغرې ورسره وې ځکه د دوی خو دا نیت نه و چې دوی یو لوی جنګ ته وځي یوه قافله چې څلوېښت نفره ورسره دي نو پر دې باندې خو دا درې سوه دیارلس نفره د دومرې اسانو اوښانو سره بیخي غښتلي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې څخه ووت د مدینې منورې څخه چې مکې مکرمې ته کومه لار تللې ده یوه هغه پخوانۍ لار ده او یوه اوسنۍ لار ده پر هغه پخوانۍ لار باندې چې کله سړی ځي نو پر لارې باندې یو ځای راځي روحا ورته وایي د دې روحا د تاریخ او د فضیلت په اړه باندې بیا بله ورځ انشاءالله زه تفصیلي بیان درته کوم روحا د دې ځای څخه خلک اوبه راوړي که تاسې د اجانو صاحبانو څه لیدلي د شفا اوبه ورته وایي اجان خو نو اوس روحا منطقې ته نشي تللی د هغه ځای حکومت یې نه پرېږدي مشکلات ورته جوړوي وایي حاجان باید یوازې د مکې مدینې او جدې په دې درو ښارو کې وي نور ښارو ته یې نه پرېږدي زه تللی یم هغه روحا ته تللی یم هغه بدر ته تللی یم بیا بل ورځ ان شاء الله تفصیلی خبره درته کوم دا روحا دا هم یو ډیره تاریخي سیمه ده او هلته خاص یوه ځانګړې چینه ده اوس یې یو لږ سره برابره کړې ده خو تر ډیره وخته پر هغه زاړه حال پاته وه او دا د اوبو خوند یې هم داسې یو لږ د دې نورو اوبو څخه جلا دي چې دا شفا اوبه ورته وایي دا شفا اوبه دا خوند ای داسې معلومیږي لکه هغه اوبه چې یو ځای ډېرې درېدلي داسې لږ یې خوند وهل سوي رقم وي دغسې خوند یې دي پاک ساعتې اوبه راوځي اوس یې بیا کولران ورته ایښې دي یخیي یې بیا چشي یې خلک محدود کسان ورځي خو بندیز دي باندې ډېر خلک نه شي ورتللی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله تلي عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه خلیفه وټاکل کله چې دا روحا سیمې ته ورسېدې بېرته یې ابو لبابه راواستوي هغه یې د مدینې منورې خلیفه جوړ کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غیاب کې به هغه کس وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ په وړاندې ولاړی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه حالت کې دا لشکر پر دو برخو وویشي یوه ډله یې د مهاجرو کړل بله ډله یې د انصارو کړل د مهاجرو لپاره یې امیر حضرت علی رضی الله عنه وټاکي او د انصارو لپاره یې امیر سعد بن معاذ رضی الله عنه وټاکي د مهاجرو ډله او د انصارو ډله او د ټول فوج بیرغ مصعب بن عمیر رضی الله عنه ته ورکی او دا فوج روان سو مخ په وړاندې ولاړ تر اوسه لا د دې اطلاع نشته نه ابو سفیان په ځان خبر دی چې زما مخ ته څوک راوځي
نو صحابه په دې خبر دي چې د ابو سفیان قافله به زموږ څخه ساتل کیږي او بیا به د یو لوی پوج سره مخ کیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې لشکر لپاره عمومی امیریت په خپل واک او اختیار کې واخیستی. هغه مهال د جنگ دا قانون یو قائد اعلی به د جنگ میمنه میسره ساقه د فوج سپه سالار د فوج دراسته طرف د فوج دراسته طرف قمندان د لشکر پرسته طرف او د فوج پر چپه طرف باندې قمندان د شاده طرف څخه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم زبیر بن عوام رضی الله عنه دا قائد د میمنه و تاقی، یعنی دا چې هغه د شی اړخ او د رسته طرف چې کوم قمندان دی هغه زبیر بن عوام رضی الله عنه و تاقی. او مقداد بن عمر دا یې د چفه طرف د میسرې قمندان و تاقی. او قیس دا یې د ساقه یعنی د شا طرف چې کوم قمندان دی دا یې و تاقی. عمومی واک او عمومی قیادت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاس کې، مصحاب ابن عمیر رضی الله عنه هغه بیرغ په لاس کې و او دا بیرغ سپین و مخ په وړاندې ولاړ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې تر روحا سیمې تیر شو نو د عمومي لارې څخه وګرځېدی رسته طرف ته، نازیه یوه منطقه ده دې منطقې ته ورسېد. بیا تر دې ځای تیر سو یوه بله منطقه ده حقان ورته وایي، تر هغه تیر سو بیا مغدیق دا یو بل ځای دی و هغه ځای ته ورسېدی. دغه ځای ته چې ورسېدی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه وخت کې یو دوه کسان واستول چې تاسو ولاړ سئ د دې قافلې په اړه معلومات لاسته راوړي چې آیا دا قافله را روانه ده، لارې ګرځولې ده، پر بل طرف تللې ده. دغه دوه کسان یو بسیس بن عمیر مسیس بن عمرو او بل عادی بن ابي رغباء، دا دوه کسان یې واستول د دې دپاره چې پلټنه وکړي. د بل اړخ څخه ابو سفیان حال ترلاسه کوي چې مسلمانان راوتلي دي او زما د قافلې مخه نیسي. په دغه حالت کې یو کس چې غدمغدم نومېدی ابو سفیان غدمغدم چې د ده سره په ډله کې ورسره و او ډېر تیز رفتار او اوښ یې چابک ځغلولی سوای، دغه غدمغدم بن عمر غفاري دا یې مزدور کی او ورته ویې ویل چې ډېر تیز ولاړ سه مکې مکرمې ته ځان ورسوه، هغو ته اعلان وکړه او ورته ووایه چې محمد صلی الله علیه وسلم سره د خپلو اصحابو راوتلی دي، ستاسو دا قیمت بها قافله دا غواړي چې مدینې منورې ته یې په زور بوزي، بیا به ستاسې خاورې پخلی، بیا به تاسې هیڅ مال او هیڅ عاید نه لرې، ټول استي ونیستي مو دغه ده. هغه غدمغدم بن عمر الغفاري هغه ډېر تیز ولاړې پر اوښ باندې. په هغه زمانه کې داسې رواج و چې کله به یو خطرناکه قصه پېښه سوې وه نو هغه قاصد چې به رالی کجاوه به یې پر اوښ چپه اړولې وه، ګریوان به یې چرلی و، کمیس به یې چرلی و، دا د اوښ پزه به یې ورزخمي کړې وه. داسې سړی چې به په ښار کې چا ولیدی ګرد د به تیار سی راووتله چې یوه ډېره غټه حادثه خو پېښه ده. د دمدم چې د مکې ښار ته ورورسېدی نارې یې کړلې، چیغې یې کړلې، خلکو چې د ده ګریوان ته وکتل او د ده د آش د ده د اوښ وینو ته یې وکتل، کجاوې ته یې وکتل، فوراً سره راجمع شول. ول څه کیسه ده؟ وای قافله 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 مو وژغوري. ابو سفیان را استولی یم محمد صلی الله علیه وسلم سره د اصحابو راوتلی دي، غواړي چې دا قافله په زور بوزي. په دې حالت کې ابو جهل
خبر سو د ډیر قهر څخه د ډیر غضب څخه گروان سری کی ورشه اوس محمد صلی الله علیه وسلم او اصحاب دمری سوی دی چې زموږ د قافلو لار نسی ټول په یو आवाज باندې وویل دا نسی کېدلای محمد صلی الله علیه وسلم دی پر موږ باندې د نور قومونو ګمان نکی دا سی سبق بوار کو چې په ګرد ژوند وبیا زموږ د قافلې نوم وانه ټول سره راووتل هیڅوک یې نه دی پریش مشران هغه باروسوخه خلق چې ملکان و سرمایه داران و رئیسان و هغه ټول حاضر سو په دې باروسوخه خلقو کې یو د پیغمبر علی السلام اکا ابو لهب نو لاړی خپل ځایناستې واسطه وی پیسې هم شډیر ورکړل نور نو هیڅوک یې نه دی پریش حتی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل فامیل بنو هاشم دا هم دې ته اړ سوچ د دې سره ووسي غټ لشکر تیار سو او په دې لشکر یې به بسیا ونه کړل شاوخوا نږدې قومونه چې وه هغه قومونه یې هم سره راجمع کړل هغو ته یې وویل چې دا جنګ که نن پر موږ دی قافله که نن موږ بندیږي سبا ستاسې قافلې هم بندوي دیارلس سوه نفر تیار سو کله چې دا دیارلس سوه نفر تیار سوه ابو جهل اخپل مشرف اخپل غاړه واخیستل یو لوی پوج یې ښه د ډیرو پیسو ښه د ډیرو اسو زغرو اوښان ورسره وه زغري ورسره وې او د مسلمانانو سره چې څومره قدر لږ شیان ورسره وه د دوی سره په هغه اندازه باندې ډیر شیان ورسره وه سل اوښان ورسره وه او شپږ سوه زغري ورسره وه مالونه هم ښه ډیر ورسره وه دا یو لوی پوج تیار راووت کله چې د باندې راووتې د قریشو په زړو کې یو وهم ورولوېدی بنو بکر یو قوم دی د دې قوم څخه وبېرېدل ول داسې نه چې موږ ولاړ سو هلته د مسلمانانو سره په مخامخ جنګ کې ومشلېږو او د شا د طرفه څخه بنو بکر قوم راسي هغه حمله راباندې وکړي موږ به د دوو جنګونو ترمنځ راسو د سختو ستونزو مشکلاتو سره به مخ سو په دې حالت کې شیطان د یو سپینږیري شیخ په شکل باندې راغلی او د ابو جهل سره مخ په مخه سو او ورته ویې ویل چې تاسې مه بیریږئ دغه کس د سراقه ابن مالک په شکل باندې راغلی چې زه اطمینان درکوم او زه درته وایم چې تاسې ته بنو بکر هیڅ تاوان نشي رسولی ځئ په جلاواري باندې ولاړ شي خپل جنګ مخ ته بوځئ دا پوج خو راووتی د پوره غرور سره ښه د ډیرو وسلو سره مسلمانان هلته یو څو محدود کسان دي یو څو محدودې تورې ورسره دي فقط دوه اسان ورسره دي او یا اوښان ورسره دي خوراکي توکي نشته او هدف ادا نه دی چې د یو داسې فرعوني پوج سره مخ کیږي او د دومره قوت لرونکي پوج سره مخ کیږي هغوی هلته د قافلې په انتظار دي او دلته دا مغرور پوج پسې روان دی ابو سفیان چې خپله قافله روانه کړې وه پر لار اتلی بیا یې هم د ډېره زراکته څخه کار اخیستی کله چې مخته ولاړی یو لږ څه چې روان سو مخته په دغسې حالت کې ابو سفیان پر لارې باندې یو سړی ولیدی دغه سړی مجدی ابن عامر نومېدی او ورته ویې ویل چې دلته به تا څوک ناشنا نه یې لیدل قافله یې ودرول خپله دی په خپله مخته ولاړ یې چې مسلمانان لشکر که چیرې د لیرې څخه یې ولیدی دی به دلته قافله واړی دا کس چې ولیدی ول دلته به څوک ناشنا نه لیدلی هغه وایي دلته مې څوک ناشنا نه دی لیدلی فقط دوه کسان مې دلته ولیدل چې هغو دا خپل لوښی د اوبو څخه د هغه چینې څخه ډک کړه داسې ولاړ دی په دې پوه سو چې دا د مسلمانانو نفر دی شک یې پیدا سو چې دا ورغلی هغه چینې ته پر هغه چینه باندې د اوښانو پوچې وې
دا پوچه راواخستل مات کړل وی کتل د دې پوچ په منځ کې د خورما مندی کې وی د سی ویل چې دغه مندی کې دا حشیش المدینه دا د مدینه واشدی او د مدینه اوشان هم دا مندی کې خوري دا مسلمانان راغلي دي دلته ماته په لار کې ولاړ دي بیرته چا وکړاو ګرځېدی هغه عمومي لارې پرېښول پر ډیر اوږده ناشنا لار باندې قافله واړول روان شو او دلته یې خط ولیکي ابو جهل ته یې واستوي چې موږ هغه ځای په نښه کړي پر کم ځای چې ابو چې مسلمانان موږ ته درېدل موږ انشاءالله په خیر و عافیت باندې د مسلمانانو د لاسو څخه خلاص شو موږ ته الله نجات راکړي بس تاسې پوسې کار مو پوسې خط چې راورسېدی په دې حالت کې دستې بعض کسانو هڅه وکړله چې بیرته ولاړ شي ابو جهل وویل چې یا موږ نه ځو موږ ځو بدر ته د بدر پر لویه دشته باندې به هلته ناست او اوشان به الالو کبابونه به خورو د سندرو او د غزلو د ډمانو مجلسونه به ګرم ساتو او د شرابو بوتلان به عام وي او موږ به خوراکونه خلکو ته ورکوو تر څو زموږ د قریشو دبدبه پر شاوخوا ټولو قومونو باندې ولویژي او د دې ذهن ته دا خبره راسي چې قریش څومره غښتلی قوم دی د هغو مکې مکرمې څخه په سوو کیلومتره په سوو میله لیرې دلته په خپل دښمن پسې راغلل دښمن ځینې ولاړ موږ د دې دپاره چې پر خلکو مو رعب و هیبت راسي دا کار موږ کوو په دغه وخت کې اخنس ابن شریق و جنور تو ویل چې د جنگ ضرورت نه نور چشتی د دې تاکو د دې مصرف ضرورت چشتی نه بزو چا خبره و نه منل یوازې د خپل قوم بنو زهره درې سو نفر و هغه ورسره روان شو بیرته مکه مکرمه ته ستانه شو اخنس ابن شریق چې دا فیصله وکړه خپل قوم د دې جنگ خلاص کی ورسته خونه په دې جنگ کې کافران ډیر سخت خوش سوی دي وای دې قوم به د ژوند در پایه د اخنس ابن شریق اره خبره منل او ډیر سخت به احترام ورته کاوه ځکه د یو لوی بلا څخه د خلاص کړي و د ابو جهل لشکر مخ په وړاندې ولاړې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم اطلاع حاصل کړل چې د قریشو قافله دا خبره سوې ده او زموږ څخه تللي دي پر بل لار باندې تللي دي او د بل اړخه څخه د کفارو یو لوی پوج را روان دي غواړي زموږ سره وجنګیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حیران پاتې شو د بل اړخه خو دا یقین و خو د الله په حکم وتلی و الله جل جلاله وعده ورکړی وه چې اما العیر و اما النفیر یا به ښه ډېر اوښان و قافلې په لاس درکوي او یا به سړي په لاس درکوي پر دې وعده خو یې کلک یقین و اوس حیران دیته و چې دا صحابه چې زما سره راسره دي په دوو لاسو په دوو پښو اچی ورسره نه دي دوی څنګه پوکي او دوی خدای مکړه په امتحان کې ناکامه نه شي کله چې دا اطلاع راغله بعضې کسان سخت وارخطا شوه ځکه دا دونه لوی پوچ او دا د مسلمانانو کمزوري او د دې کمی او د بل اړخه څخه د اسبابو د دې شیانو کمزوري دا شیان چې وجدله حیران پاتې شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابوبکر رضی الله عنه سره مشوره وکړه پیغمبر ابوبکر رضی الله عنه بنو څه جواب پیغمبر علیه السلام ته ویل سبحان الله څومره لوړې درجه صحابه دي هغه خو چې کافر به یې توره پر سر وریشه وه لا به هم دا خبره کول چې الله ما ستا د تورې خلاصوي نو اوس خو د کافرانو پوج بیخي لرې دي عمر رضی الله عنه نور صحابه و مهاجر صحابه و ټول اطمینان ورکړ و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې څنګه تا حکم موږ ته وکړي موږ هغه سې کوو او مقداد ابن عمر رضی الله عنه و پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویل ول یا رسول الله
مج هغه سنه یو لکه بنی اسرائیل قوم چې موسی علیه السلام ته ویل اذهب اذهب انت وربك فقاتلا تا او ستا رب ولارسي د کوپارو سره جنگ وکي موږ به دلې درته ناست یو نحن هاهنا قاعدون موږ به دلته درته ناست یو. بنی اسرائیل قوم چې وخت موسی علیه السلام د جهاد دپاره بې ویلي وه نو موسی علیه السلام خو به دې قوم ته د الله عز وجل د لوري څخه د نصرت وعده ورکول. دی چې د جبارینو په غټوالي او لویوالي خبر سوه نو بیا به یې ویل چې د دې دومره لوی قوم سره موږ چیرې جنګېدلی شو. نو موسی علیه السلام چې وویل چې تا هغسې وایه چې د الله نصرت راځي نو هم چې د الله نصرت راځي الله قادر دی زه ته ورسه د الله نصرت تا ته راسي ته رب اعادنا الله د دې سره جنګ وکړي موږ پرېږدي. مقداد ابن عمر و پیغمبر علیه السلام ته وویل یا رسول الله موږ داسې نه یو موږ به درسره یو تر هغه ځایه چې مونته بیایې موږ به جهاد درسره کوو. بیا چون په دې لشکر کې د انصارو شمیر تر مهاجرو ډیر و پیغمبر صلی الله علیه وسلم د انصارو امیر سعد ابن معاذ رضی الله عنه راوغوښتی او ورته ویې ویل چې ستا څه نظر دی. سعد ابن معاذ رضی الله عنه ورته وایي یا رسول الله ستا دا فکر دی چې زه مشوره درکړم چې ستا څه رایه ده چې موږ جنګ کوو کې نه کوو. پیغمبر علیه السلام ورته وویل هو والإيد الله رسول الله مش كرتاب عن الإيمان را وريد أو استا تعيد أو تصديق مكريد ده كارون پرشتا كريد پرشتا دي ده الله پیغمبر بولو پرشتا دي حكم منو پرشتا دي ده هر خبر اطاعت کو نو چه تو حكم تا مشتوى كي چه طول وجل كيزو بیا هم مشتا ده خبر اطاعت کو طول پوج پا يو آواز باندي پا يو همت باندي رافات سدي او د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د حکم اطاعت ای وکي ټول جنگ ته تیار سو دا کمزوري لشکر ورسته نو بیا چې څه پیښیږي ان شاء الله که ژوند باقی وو په نور افتو کې به بیان وکړو. خو دومره خبره ده چې د بدر غزوه د اسلام په تاریخ کې د لمر راختلو ورځ هم یو ډیر ستر امتحان وو او هم د دغه تاریخ څخه پر ټوله دنیا د مسلمانانو دبدبه پرېوتل. او بدر صحابه چې د بدر په غزوه کې ګډون کړی دی دا په ټولو صحابه کې لوړ مقام لري. بدر صحابه چې د بدر په غزوه کې ګډون کړی دی د دغه تاریخ څخه چې کله د بدر غزوه خلاصه سوې ده د اسلام لمر پر ټوله دنیا باندې ښکاره سوی او خلکو لیدلی دی او د دغه وخت څخه د اسلامي حکومت چې په مدینه منوره کې قائم شو د دې څخه خلک وبېرېدل. دا چې وروسته څه پیښیږي ان شاء الله په راتلونکو افتو کې د الله عز وجل موږ او تاسو ته ژوند راکړي چې تفصیلي خبرې ورباندې وکړو او پند او عبرت ځینې واخلو د دې همت وګورو د کفارو جهالت وګورو د پیغمبر علیه السلام هدایات وګورو د هغو څخه یو اخذ وکړو او بیا یې په خپل ژوندانه کې عملي کړو. دا د کمال خبره ده. خود هر څه به د الله په توفیق باندې کیږي. وما توفیقنا الا بالله. سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.